دا د هلمند ولایت د بابا جد ولسوالۍ د دغه ساحه ورته وایي د سپین مسجد پرمانده باندې سپین مسجد پرمانده باندې مټران شوا کېږي زی د سپین مسجد سپین پر د بغرا پر غاړه باندې ورپورته کېږي بېرته د ګریش لار بنده شوه ده بیا عام خلک دې خبر وي د څوارلس سوه د دو څلوېښت د یولسم د یولسمې میاشتې پر اوولسم تاریخ باندې بنده شول بیا عام خلک دې خبر وي ځنی چې بیا د پرکیش پر لار باندې ولاړ شي ځکه هغه لار ټوله مکمل بنده شول وو لار بنده ده دغه نو د سپین مسجد ساحه ده دغه د سپین مسجد ساحه ده چې وکیږي بیا دغه سپین مسجد پر سړک باندې بیا ځي دغه بیا د هرات پیغمبر ته پورته کېږي دغه بیا د بازار مابینځ دی لار بنده کړې ده پورګوره لار بنده ده دغه لار ګوره داسې بنده ده دا تللی د کومندانۍ ولسوالۍ و خوات تللی ده دا د هرات خوات دغه لار تللی ده د بازار دغه دی مابین دی د امریکا دغه پل دی د بغرا پل دی دا ساحه چې ده دا لار بنده ده څوک نشي تللی مټران دغه چې دا غټان مټران هم راړولي دي پر دغه لار باندې داسې ځي ماده مجمی دغه لار دا د اکبر دا د محمد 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 دا د محم
من اول شوبلی راگلی دی.